أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 197। पदी आयत करीमा के अल्लाह जल्ल शानुहु इरशाद फरमाई, अल-हज्ज अशहुरुम मालूमात, द हज चिक में मियाश्ती दी आगा टोलु त मालूमी दी। शव्वाल, दुल्क़ाद और दुल्हज। शव्वाल आगा मियाश्त ची आगा द रमज़ान द मियाश्त ने बाद शुरू की। द दरी मियाश्ते देता अशहुरुल हज पदे एतबार सर लिखीगी कि यह शख्स द हज द पारा एहराम तड़ल वाली द हज एहराम आगा द हज नियत ते नो हागा पदी मियाश्तु के बा द हज एहराम आगा उतरी और चिकम पाबंदियानी द एहराम दी और द हज दी आगा शुरू कौलिश। जदी मियाश्तु नमख की कि यह शख्स द रमज़ान पर मियाश के दा हागे ज़मानी मसाइल दी उस पदी वक्त की दा से किस्म मसाइल आगा कि देशी की आगा ज़मीन पर समझ करानी शी ख़ासतौर सरदान और जवानान मख के देर सर्वीख काल मख के बा याद दिन ज़ियाद खलक बहज ततला द शाबान पर मियाश के बदला असबर्ग मियाश के दीज़ नबा कराची तलाड़ ब्या द कराची न ब्या समंदरी जाजुन और सफ़ीन हुज्जाज और सफ़ीन आबिद और सफ़ीन शम्स या नूर द सुफन बो समंदरी जाजुन बो बाकी के हफ्तल्लस रजी द हज सफ़रो उसको जो देनो सहर रवान शी हो ब्या मस्फिन और माजीगर ब्या हरम शरीफ तर रसीदली सहूलत ने ज़ियाद दे ज़मानी दा मसाइल चुदेन वागा नदी बार सूरत अल-हज्ज अशहुरुम मालूमात कि यो शख्स आगा द हज द पारा एहराम तड़ल वाली न आगा पदी मियाश्त के द शव्वाल और द ज़ुल्क़ाद और द ज़ुल्हज और मने आशरा की द हज द पारा एहराम तड़ल शी द हज नियत कौलिश। ज़मुंग द इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह पर निस्बान दे एहराम आगा शर्त द हज द पारा न द हवी पर निस्बान दे ज़मुंग द अहनाफ पर निस्बान दे कि यो मुसलमान अगर द रमज़ान पर मियाश के द हज एहराम तड़ी चूँकि द शर्त और शर्त पर अमल की दाखिल नहीं हुई लेकिन चारदाम दे तहारत दे अगर पमानसे के नहीं दे दाखिल द माजीगर वक्त लाने दे दाखिल शेव और द माजीगर द वक्त नमख की तचिदेन वाला चारदाम के तहारत के द वक्त नमख की नदी के सक़बाहत निश्ता कौलिश लेकिन खबर अगरान दा ज़का दा वज़ू और द चारदाम द शर्त द मानज़ द पारा रुकन न दे रुकन हागा अमल आगा फ़र्ज़ तवील की चागा पा अमल के दाखिल भी और द इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह फनिज़ बांधे एहराम आगा रुकन दे द हज द पारा द वी फनिज़ बांधे द दी मियाश तो द मख की द शुरू के दो न मख के द रमज़ान पर मियाश की याद आ गई न मख के सुब द हज द पारा एहराम आगा निशी तरले द्वारा सही दी इमाम शाफ़ी से रहमतुल्लाह अलैह दावा तहक़ीक़ थे ज़म द अहनाफ व मुग द अहनाफ पर मसलक बांधियो। बहरहाल अल-हज्ज अशहुरुम मालूमात द हज द पारा मियाश्त मालूमी दी फमन फ़रद फ़ीहिन्न अल-हज्ज
چاچه لازم کو په دې میاشتو کې په خپل ځان باندې حج یعنی احرام یې وتړو فلا رفث نو دې بس شهوانی فعل نه کوي ولا فسوق او نه به بدعملي کوي ولا جدال او نه به جګړه کوي فی الحج خاص طور سره په حج کې د حج په دوران کې به د درې کارونه رفث فسوق او جدال رفث ویل کېږي هغه عمل ته چې د هغې خبرې ته چې د هغې خبرې تعلق د انسان د جنسي شهوت سره ښځه او خاوند دي دواړه حج ته تللي دي نو په خپل منځ کې به داسې قسم فعل یا داسې قسم خبره نه کوي چې هغه سبب جوړ شي د مجامعت د ازدواجي تعلق په حالت د احرام کې په حالت د احرام کې به دوی د یو بل سره داسې وخت تېروي لکه په حالت د اعتکاف کې اعتکاف چې څرنګه د اعتکاف په دوران کې عمل د مجامعت ازدواجي تعلق چې د یا د هغې خبرې د هغې اسباب د هغې دواعي هغه د هغې نه به ځان ساتي حالت د احرام د هغې نه بعد حج مکمل شو د احرام پابندیانې ختمې شوې نو بیا اجازت شته نو الله فرمایي فلا رفث ولا فسوق بدعملي به نه کوي ګناه به نه کوي صغیره ګناه ده کبیره ګناه ده یا نور بعضې مباح امور دي د هغې نه به ځان ساتي لکه په روژه کې انسان د حلالو نه ځان ساتي حلال خوراک نه ځان ساتي ولا جدال او جګړې به نه کوي د دنیا هر قسمه خلک او د تمامي دنیا خلک هغه راغلي وي او چې مختلف طبیعتونه وي مختلف مزاجونه وي لیکن الحمدلله په لکونو خلک چې په یو میدان کې د عرفات په میدان کې او د مینا په میدان کې د حج هغه برکات دي زړونه نرم دي الحمدلله یو نیم هغه پکې راځي هغه هم د څو نشي مشي د نشوالي په وجه باندې چې هغه جنګ جګړه وشي ورنه عام طور سره الحمدلله د امن او د محبت او د جوړ یو عظیمه اجتماع سالانه اجتماع کیږي په بیت الله شریف او په مینا او په مزدلفه کې ولا جدال فی الحج او نه به جګړه کوي په حج کې تر دې پورې چې تا سره نوکر دی خادم دی یا هر څوک چې دی نو هغه خادم اس کو ڈانٹنا بھی جائز نہیں ہے خادم نوکر کشر هغه برټي هم نه وما تفعلوا من خير يعلمه الله کوم یو نیک کار چې تاسو کوئ هغه معلوم دی الله ته الله تخپل اعمال خیر ریاکاری مکوئ ځکه چې اجر د عمل ورکون کې یو الله دی وتزودوا فإن خير الزاد التقوى بعض خلکو با چې کله به د حج احرام وتړو نو د دنیا چې څه اسباب دي مال دی پیسې دا وغیرہ وغیرہ سامان مامان ټول به ارتاو په خاص طور سره د یمن خلک اوسم عاجز فقیران هغه خلک دي ساده خلک دي رښتونی خلک دي خصوصا دغه خلکو به حج د احرام نه بعد هغه د دنیا پیسې خرچا مرچا دا په ټول ارتاو کړو موږ په الله باندې باور وکړو الله جل شانه دغه خلکو اصلاح فرمایله چې تاسو خرچ او اسباب د سفر د ځان سره واخلئ فإن خير الزاد زکه چې په توخو کې بهترینه توخه التقوى تقوا دا ځان ساتل دي د سوال نه حج یو داسې عمل دی چې په دې کې انفاق وکړه اطعام الطعام وکړه د الله په بندیانو باندې په حجاجو په معتمرینو باندې هغه اخرى په هغې باندې خرج کا حج دپاره د دې نه دی چې د خلکو نه سوال وکړه واتقوني او ويريږئ زما د نافرمانۍ نه یا اولي الالباب ای د عقل خاوندانو الحج اشهر معلومات حج کے چند متعین مہینے معلوم مہینے فمن فرض فیہن الحج پس جو شخص ان مہینوں میں لازم کر لے اپنے اوپر حج کو فلا رفث تو وہ کوئی فحش بات نہ کرے ولا فسوق اور نہ بدعملی کرے گناہ کا کوئی کام نہ کرے نہ کوئی بات کرے ولا جدال فی الحج اور نہ جھگڑا کرے حج میں وما تفعلوا من خیر اور تم جو کوئی نیک کام کرو گے یعلمہ اللہ اسے جان لے گا وتزودوا اور حج کے سفر میں زاد راہ ساتھ لے جایا کرو فإن خیر الزاد التقوى کیونکہ بہترین زاد راہ تقوی ہے واتقون یا اولی الالباب اے عقل والو میری نافرمانی سے ڈرتے رہو صدق اللہ
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व